علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. زم ساسو رور ستاسو ملگرے طاہر خان زما خواته موجود زما رور زما ملگرے زما ملنگ یار محمد گل منصور صاحب لالا ستڑے ماشے اللہ دی وبخجی لالا نو خڑیر دا خوشالے ورز دا یار تا د جزویو وئی چ پدی لکھ چتو کے پدی کتاب کی پدی پانو باندی دا زمون پشانتی ملگرو سے پ سوشل میڈیا پر وجی پاگی کی تو ډیر جات کنجو سے نہ زه حکومت خو دا د چې اکثر لکه کله کله تاته پته ده کنه چې کارونه ګڼي او قسی میسي کنده عام ژوند ده کله واخره او کله سکو کله سکو دا یو هو ته مونږ بریکار انجینر بلال صاحب هغه ټیم نه درګي کم دی پری دی هغه نه ده کنه دا هغه د وجینه هغه خو خیر کار کوي خره خو دا د چې لکه هغه ته مونږ ډیره زیاته ګڼي کنه دی واده نو پس لري تکړه شوی ده پدې خوشاله او خوشاله خلالا ډېر د پخر دا جوړ ډېر پخر محسوس کوم چې یوټیوب د طرف نه تاسو سلور پلی بٹن نه غلی دا او دا غي مخکته نه چود تاسو وای هغه زمون پوجره کیدا نو جو د ټولو پښتنو د اصل کې دا ځکه دلته نه چې دا مهنت هم ټولстаў ننو چې کم دینو چې کله زو ویډیو ورن کم د ملګرو ته نو د طاهر خان قاری چې نه تا ویډیو ورن کړه یا سیاسو نو دا تقریبا نیم کم اس کم نیم چې نو دا ستا حق ته او زه تاسو مبارکي درته خدای پاک الله الله درته ژوند لره دا محمد ګل منصور صاحب چې سونه مینوال دي دا تاسو ته ډالې ده او زه د لاله ډیر زیات مشکور یم چې صحت په صحت باندې د خپل غږ د خپل درد د خپل احساس په سوشل میډیا په ذریعه زموږ سره شیر کړي او یوټیوب سلور پلی بٹن ماته هم ملو شوې ده خو کومه چې د لاله ته ملو شو نو والله چې په دې زو ډیر زیات خوشاله يم ځکه چې په دې سر زموږ د ملګري یا دوست نور موټیویټ کیږي نور هم دوته حوصله ورګي نو لاله کستا اجازه دي چې دا کیک وته کټ کو کټی کو دا والا نور دے دا غم خندا تنا اشارو مائے مین دے وکھڑا رانا لالے لکھ مرغ چ جال جوڑ کی تزین آئے دت بھی بانو اس میں نشی رنزور لالے پا زیارت نو گرزو مائے جانا نا بخت دے حیرانیم ہم دے زخم کڑم ہم دعا در تکو مائے و خبر بیاد آغاستو دے پپو خانی کھنڈاو ببیا والا لبینا پا جنازہ کے دے نو دا دا محمد گل منصور صاحب سلور پلے بٹن لالا چی روی باسو خدا دیکھے ایک نا خلالا دا تا په انګلیش کې ډېر خوله خوله خبرې کړې دي صحیح ویلې دا تا ویلې چې بې عزت الله مبارک باد در کوم چې د 100,000 نه ایبو سبسکرایبر تا واغسته او دا مون خپل اعزاز غنو ګور امریکای ولا تا ته چې مون خپل اعزاز غنو خام چې تا دا سیز اچیو کو او دا ایوارډ مون تا ته په درلېګو باندې مونږه اعزاز غنو ها بیا راته مو کدا ایوارډ په لار کې ټک ټک شوی خراب شوی نو دې مونږ زموږ بل لم درلې ګولا نه خا خا خدا سیس خرا غلې دې ماشاءالله خلالا په له خدا کار دې کنه د یوټیوب دی طرف نه او دا زما ضرور د یوټیوب سلور پلی بٹن وا وا لا لا خولې د خوستانه خاسته نه ده ګولې ته ډېر خاسته یاره نو دا لا لا نو نسې دې منوالو ته کس خبر وته کوي نو بس زب دغه ویم چې دغه ملګرو زنه خو خولې او زما غوندې دغه نه سپورټ کولې نو د یماتنه ملن در دیو غدغه دی کمال د دیو هم دی ولکه دغه دی سیز دیو اعزاز هم دی کمال ټول ستاره غره د کمال سړی ته او بد نصیب وای چې تاسو خو خو خیر ته خود امینه د محبت ډک سړی نو بس دنیا سے عمر کم دے کنه ژوند کم دے نو لګ ډیر مینا پکو کو لګ د یو بل خبر واورو یو بل ته وکی دو زما په خیال ژوند بډې خپل شي ډېر خپل شي دا خبر سي د لکه څنګه چې خپل روان دي شکر دې بالکل لا په دې باره کې نه بس یو پښتنه کومه دا د تاسو صدا کارت کې بلوم را لګلې دی ٹھیک شو او دا تاسو ته ویلې دی چې به یې کتل لګ نور مهنتو کې نو مونږ د لبیا دا ګولډن بٹن درکو او کله دې نه سیوا ته مهنتو کې نو بیا دل مونږ دا ډایمنډ هم درکو نو ته دا چرته په ځین کې درانه شه بس چې کار مې ګورو بٹن مې لاو شو نو دې مطلب چې ته به کار نورم کې انشاء الله دا کومول شي تاینی او ساده یوټیوب چینل باندې ساده غغوري ساده احساس ساده شیر وري نو دې سره د ولس ژوند دی نو ته خپل کار نورم جاری ساتي نو زه کدغه جاری ساتم او کنه اصل کې کزه دغه شیر نه لیکم
نو ماته ذاتی ضرورت ده هغه هغه احساس او هغه درد بیا سره وژني نه خو په دغه کې وزینو دا خو زمو مجبوری ده خامخابلی لاله بل پختن نه کوم کم ملګری په یوټیوب باندې دی هم کنه د دې چینل تاسو سونو خو سونو وخت نه تاسو منځ کوي تقریبا دو کالو شو غالبا دو کالا او خدای نه پس چې کوم دی چې بیا کله تاسو په خپل لاس کې واغستو او مطلب دا دی چې یار لکه بیا تاسو بار بار چیکاو کتون کو ته بده دا غوې ملګرو ته بده غوې چې یار لکه بیا زه چې یار لکه نه خامخا دې کې ویډیو ورک دې سی وکا دې سی وکا نو بیا راغی نه پس چې نو بیا خښو الله دې ژوندې لږ تاسو لار خودنه هم وا مونږ د بلال هم شکر ادا کوو تاسو دا اوسم ویډیو ګوره انجنیر بلال خواروال لانو دغه چینل دی او هغه دا ویډیو ایډیټ کړل لاله بالکل موږ دا غم دلته شکریا ده کوم او تاسو ټول پښتنو زړه شکریا ده کوم چې زما دې لاله ورته ډېر د مینې سره دی یو خو تاسو د کیمرې نه شاته نه کنه دا سړي سره کېناستای والله بیا به شیرو نو ول دوب ته وې چې ما سره صرف خبرې کوي والله دې لا ته ژوندې لره او پتا باندې مخې ما ویلې موږ آباد یو کنه تا چې موږ وینو نو موږ نورم جذبه پیدا کیږي د ټول ملګرو زړه نه شکریا ده کوم لاله ډېر دې تاسو تاسو کتونکو ته ډېر سلور پلی بٹن مبارک مننه جی خوشحال اوسئ ستاره تاسو ته مبارک پلتار خان الله زمام ملنګ ملګری لور کې اجازه السلام علیکم ورحمۃ اللہ ما وی چې ز پورتا جانم چې مخ مخ شوم مخ کې ستا دستر گزینا دور کولار مسافر پدی دن موړ شو کم مخ بیا دروازه ما